ته د خار نه راغلی او د سینې چې څوک په ونه ولي درانه مغوړ اسی تاله در کومه تر راز په پویګم کنه زې ولم در لکنه زې شکار په ایمان چې څوک به په ولي یار د کلې د پلانجه بم وړې نو ولم په څوک یقین منه مدا چلول دالین دې چلول خار دی او چلولې شي ها ها راز چې په ور جوا غږې مرغم په ایمان چې غږ یو کم دې کم دې زې د تمخ کې ځکه نه تاسو دوربین خو نه دې صبر وکړه غږ دې دا دې دا دې خوره وته دا دې کنه وا بس واتس اپ وای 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 خدای دې په سترګو باندې لوند کته خو زویشتم د مرغې په ځای کنه نو تا ته هماوي په دې شي نه پویګم خان نه په ایماندارۍ چې تازه د کسته نه ویشتم اوس به ته مزه وګورې صبر وکړه په ایمان چې نه ولا کدي پریدم ته سوي چې ودرې ګاله ک ودرې ګاسي به منډې وې تا ته ما وې چې نه په پویګم او تا دې زنه واستاز را ته جوړا وکنه وای وای خدای دې کورن کا دا ټوپې کوم خروانه ده تا ته خو ما ویلې چې ته واستاز نه خو ما ته پرې دا کنه یا الله خیر اسپیرانه وای